مونږ د خپل مهندو قدر نه کوو. د الله د خاطرو کې د الله د رضا لپاره دا ویډیو پکې شیر کړي چې هغې بچو ته ورسي چې د خپلو مهندو خیال شروع کړي. درد هغه چا ته په زړه کې پرېباسي چې د چا مور نه وي. زما مور نشته. درد هغه چا ته په زړه کې پرېباسي چې د چا پلار نه وي. زما پلار خو هم نشته. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمند زمونږ د پښتنو پخر، د افغانستان پخر، سر د افغانستان نه زمونږ د ټولو پښتنو پخر اتا چې ټول عمر خدمت کړی دی، ټول عمر منډې والی دی، د غریب آواز اوچت کړی دی، د هر چا مور ته د مور په نظر کتلی، د هر چا خور ته د خور په نظر کتلی، د میک صحیح حق ادا کړی. نن هغه په سترو سترګو ژاړي. ولې ژاړي؟ ولې ژاړي؟ دا ویډیو سره ګورو. د ویډیو نه پس بیا د کار یو څو خبرې کوو. خمر خوشته کړ، ګوره ما ته به دعاګانې کولې، د زړه له کومې به دعا کولې. مرګ حق دی، خو دا بیچاره ډېر په غربت مړه شو. کاشکې دې په جنازه کې زه وای. ګورو تاسو دا تا دا ویډیو وکتله، دا د څه وه؟ دا ډېره زیاته وایرل ویډیو د تقریبا ټولو خلکو کتلې ده. درد هغه چا ته په زړه کې پرېباسي چې د چا مور نه وي. زما مور نشته. درد هغه چا ته په زړه کې پرېباسي چې د چا پلار نه وي. زما پلار خو هم نشته. اته پردی مور تمبور وی اته ابه ته به وی مور ډېر عظیم شانه رشته ده چې د چا وي. الله د رضا لپاره خیال وکړي، عزت یې وکړي، خدمت یې وکړي. په دې ویډیو خبرې موږ نشو کولی، خو بس صرف دومره میسج درکوم چې د خپلو والدینو خیال وساتئ، خپل مور پلار خیال وساتئ، د رشتو قدر وکړئ. دا ویډیو د هغې چا لپاره ده چې د چا مهندې جملې دي او قدر یې نه کوي. دا ویډیو د هغې چا لپاره ده اتا د چا پردی مور ته مور ویلي وو، د هغې لپاره دومره وژړل. مونږ د خپلو مهندو قدر نه کوو. د الله د خاطرو کې د الله د رضا لپاره دا ویډیو پکې شیر کړي چې هغې بچو ته ورسي چې د خپلو مهندو خیال شروع کړي. چې د خپلو مهندو قدر و عزت شروع کړي. په الله تعالی یقین وکړه چې د تا ویډیو ما وکتلې نو په جړه یې وژړولو، په جړه یې وژړولو. دا درد راځي دې زړه ته، خو چې چا مور پلار نی زما نشته. ملګرو د خپل مور او پلار، د خپل ګاونډیانو، د خپل مشرانو خیال خصوصي وساتئ.
ډیر خیال وساته، قدر یې وکړه. والسلام.